په تکلیفونو دی منزل ته رسیدلې کاروان په تکلیفونو دی منزل ته رسیدلې کاروان د احمدشاه او باچا خان بابا ښاغلی کاروان خدایا مننه خدایا د هر قسم نظر نه په امان ساتي شي د نظر به لر او بر سره یو شوی کاروان ډیره مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو د ستاسو ډیره زیاته مننه کوم کوم نیوال چې راغلی د دې ډیره مننه کوم او ټولو شاعرانو ډیره مننه کوم چې زما په دې وړه خوله باندې رالو بیا مشران ناست یا باسین صاحب دي ضمیر به یې دي نو دوی په مخکې شعر ویل مناسب دی خو کوشش به کوم غزل دی چې اولی د فکر شو بدل پښتونه اولی د فکر شو بدل پښتونه غیار جوړ کړ درته چل پښتونه خر یو مننه خر یو بچی د دشتګرد یادوي در پورې خان دی مکمل پښتونه او دا ته چې درومې د پردو په لارو سالار صاحب دا ته چې درومې د پردو په لارو ښکاري چې سم شولې پاګل پښتونه او باسین صاحب راشه په سمه لار ځانو پیژنه در څو بناسې په مورچل پښتونه راشه راشه په سمه لار ځانو پیژنه در څو بناسې په مورچل پښتونه او تر یوویشتمې صدۍ ورسېدی زمیر وای تر یوویشتمې صدۍ ورسېدی زاز کم ده د نوبل پښتونه تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي همیش ده د کنزل پښتونه تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي همیش درته کنزل پښتونه او خلکو سپوږمۍ ته سفرونه کوي خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تاله د کټ نه درځي چل پښتونه او د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې ووینم ستا حل پښتون ډېره مننه د بل غزل اجازت نشته خو بخښنه غواړم چې نظم دی چې عنوان دی زه په پوډکاسټ باندې لوی شوی یم وایي چې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شوم اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې خم نه مني خپلې جړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بد ورځو لږو تندو نه اوس نه یېرېږم اوس د دې خار په رنګینو کې مزه پاتې اوس د دې خار په رنګینو کې مزه پاتې ده نه اوس د دې خار په سړکونو مې خپې خم نه سوځي اوس د دې خار د خلکو بدې ردې په ما خم نه لګي د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې خار د خر موټر شیشه په شوق پاکوو و زه دې خار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوکې چې چوکې سر باندې شي بل زه په منډه لاړ شم په یو لاز کې د موټر شیشه بیا پاکه کما او خان او خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس را وباسي تصور سي او خان خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس را وباسي د دس نور ته نه په شوق والم خوشاله شم او بیا په منډه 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 باندې بل موټر ته ځان ورسو او بیا سالار صاحب او بیا په منډه منډه بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ ونه یو ورځ به خوم په دغه چوک کې اشاره سره شوه ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم باسین صاحب درستنی د روسنی سیټ شیشه کته کړی یو ښکلی ماشوم د هغه لاس کې آیس کریم ماته ونیولو ما آیس کریم پسې موټر ته لاس ور کته کړلو په یو لحظه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر زما لاس وختو شیشه کې زه په چغو شوم دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زه یې په ځان پسې راخکم راخکم تر ډېرې اخوا نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویر اورېدو چې موټر ودرېدو چې موټر
چې موټر ودرې دونه یخ په می چوره چوره وا خلکو را خلاص کړم سم د سې په پټوا سو چولم د دې موټر نه مضبوط سړی راخکد شولو ما ته په بد ورد سر شو په کل زر شولو چې اسکریم په سید ځان ملکو د خدای ظالما سترګې دې سترګې دې وګې دې ته خدای ته په خاور مول شي سترګې دې سرګې دې وګې دې ته خدای کا په خاور مول شي په خیراتونو باندې مول نشو سوالونه باندې موټر ته وخته او زه را وره سپرو خم عارف جی موټر ته وخته او زه را وره سپرو خم ول چې زه محبوب ماشوم په پټ پاسې لوي يم زه په پستو به سوالونه زه په سوالونه لوي يم ما د خانانو د موټر چې شي خې پاکي کړې زه په پټ پاس باندې به وسنا وره سپرو ته اوس خیرات غوړم کندم يم تر اوسه پوري د قیامت ورځې درادلو دې انتظار نه مخ کې پجور ستومانه يم اوس خوشحالي خون نه راکي پجور ستومانه يم اوس خوشحالي خون نه راکي